سل کې سل نه 50 هم غنیمت دی 10% هم غنیمت دی 80% هم غنیمت دی چې څومره موږ افغانان کولی شو په اصطلاح باندې سم حکومتولۍ ته لاره خلاصه کړو. د څو فیصدو په خاطر باندې شرایط برابر دي؟ زه چې اوس ورته ګورم موږ کولی شو چې په دغه انتخاباتو کې که چیرې موږ واقعا دغه خوځښتونه نور هم لږ ژوندي کړو او دا ملت راوهڅوو هم تی مطبوعات سم دین پوره کړي هم دغه روڼاندې سم دین پوره کړي هم علما په میرابونو کې خپل دین پوره کړي چې موږ حداقل 50% خلک دې ته وهڅوو چې په انتخاباتو کې دوی فعاله ونډه واخلي او د خپل انتخاب په نتیجه کې یو سالمې ولایتي شوراګانو ته سالمې ریاست جمهوري ته لاره خلاصه شي. کېدای شي موږ یو 50% 40% 80% په اصطلاح باندې یو ښه حکومت ته لاره خلاصه کړو. ښه حکومت دی چې زموږ مشکلاتو ته به د حل لاره پیدا کړي. موږ چې د دې مخلصو خلکو ملي اجماع باندې کار شروع کړی دی یا لګیا یو صرف او صرف د دغه هدفو دپاره چې دا اوس مې درته وویل چې ټول ته د خدای روی نیسم چې خلکو بې تفاوتي مه کوئ که مو غاړه دغسې ورته نیولې وه لکه دا اوس په دغسې پوڅو چړو به مو حلالوي او تاسې به ورته پراته یاست. ولې که چیرې د الله د حکم پر اساس باندې خدای وایي زه د هغه انسانانو په تقدیر کې تغییر نه راولم چې تر څو یې دوی ونه غواړي. نو که چیرې ملت موږ وهڅولی سولو دغه انسانانو په یو دغه اجماع کې سر راټول کړل هغه څوک چې خدای ته تسلیم یو هغه څوک چې دې وطن ته تسلیم یو نه تعمیر راته ارزښت لري نه ډالرونه ارزښت لري نه د بل تیاري پر توپونو مو توکل دی نه مو د بل پر قوتونو توکل دی پر دې ملت مو توکل دی پر الله مو توکل دی. دغسې انسانان که لږ راټول سو که ډېر راټول سو د دې دوستانو په کومک باندې ملت وهڅولی سولو ولاړو انتخاباتو ته د صندوق پر سر باندې زه په دې خپل ملت یو باور لرم درست دی چې خپس کې نیولی دی خوله نشي ښورولی ټوله لاس نشي ښورولی بیریږي وایي مړ به مې کړي خار تباه به مې کړي یا وایي 5 لیونیان دي چې 4 ساعته یې خوله خلاصه کړې زه هم ګوتې د میز پر سر باندې ما ولیدل خپل په باره کې مې امتحان کړی دی دا ملت ګوتې د میز پر سر سم تصمیم ونیسي پلو هم د دوی وخوري چلو هم د دوی وخوري ډالرونه هم ځینې واخلي او د صندوق پر سر باندې د دوی په تذکره کې داسې امضا ور وکړي چې دی خپل په کور کې کښېني چې هم پیسې ولاړې هم په اصطلاح باندې رایه نه راغلل. زه امیدواره یم د دغه دپاره موږ دغه اجماع هم رامنځته کړې ده. غواړم چې پر ټول وطن غږ وکړم چې او خلکو د خدای روی دی راځي چې سره وموښلېږو ښه ملایان ښه قومي مشران ښه جهادي قمندانان ښه پخواني خلک ټول به لاسونه سره ورکړو. قهرمان خو مخکې انجینر صاحب اشناګل وویل چې همدغه اجماع څخه هم اوس وخت تېر شوی ده دغه اجماع باید ډېر پخوا شوی وی نه اوس مهال. ما درته ویلو چې تر دغه وخته پورې بنده وای په خپل وس پردی موږ به د خپل وس وکړو چې د انتخاباتو تر وخته پورې حد اقل یو اندازه خلک یو قتله خلک یو اندازه ولس چې چیرې مو اواز رسېږي چیرې مو لاس رسېږي دا به سره وهڅوو بیداره به کړو چې خلکو ازمیل سوي نور مه ازمایاست بس ته تاسې ته یې 3 دهې هر سړي امتحان درکړئ تعمیرونه یې وشمارئ په بانکونو کې چور و غنایم وشمارئ. بله ورځ زموږ د اختشاش رئیس تللی دی په مزار کې والي ته تقدیرنامه ورکړي و د خدای بنده ما ورته ویل وایي خدای دوژخ پېژنې ځمکې ته ورځې نه ورځې پر خدای دې باور دی څنګه ورکوې چې $1 میلیارد غنایم د سړي په اختیار کې پراته او ته به ده ته تقدیرنامې وړاندې کوې که زموږ ذهن په دغسې مسؤلینو باندې په اراده مو په دغسې خلکو نور ملت ته د خدای روی نیسم چې ملت ته لږ وشورېږئ د خدای د قهره ځان خلاص کوئ. الله وایي کم ملتونه چې زما د لارې څخه نافرمانه شي زه پر هغوی باندې دغسې حکومتونه حاکموم چې نه به د خدای اصولو ته عقیده برابروي نه به د انسانیت اصولو ته وایي ټوپک اخلم د غرو سرو ته کېږم. ولې خدای اصول نشته ولې د بنده قانون وجود نه لري چې ستا قانون ټوپک دی دا د چا د لاسه دا د دې بده ملت د لاسه که دا ملت سولو دا ملت شوک سو دا کږې خولې به دا چې پر لارې باندې ته برابرې کړي چې دا به هېڅ وخت ځان ته حق ورنه کړي نه به پر خپل ناروا ډالرو باور پیدا کړي چې زما ډالر دي چې ما در رضا رسي. خالص صدرۍ ایمانداري غواړي ایمان غواړي خالي جیب غواړي پر الله توکل غواړي ډالرونه ناروا دي پردي دي پر ډالرو د توکل ملت نه کوي ملت ته وخوځېږئ د چاته موقع مور کوئ د صندوق سر ته ولاړ شئ رایه ورکړئ د وطن بچیانو ته یې ورکړئ ښه مجاهد ته یې ورکړه ښه پخواني منصبدار ته یې ورکړه ښه ځوان ته یې ورکړه ښه ملا ته یې ورکړه تا ته در معلوم دي 3 دهې هر سړي امتحان در کړی دی د چا چې جګ تعمیرونه ستا په وینو جوړ کړل چا چې غنایمو بانکونه ستا په وینو جوړ کړل نور مه په غولېږه نور یې تر دې خولو د پاکو شعارونو باندې مه غولېږه خولې نه دي خولې ماتې کوي نور مننه کوم ښاغلی قهرمان ښاغلی وثیق که راشو هغه اجماع